سلامونه احترامات مې ومنه درنو لیدونکو هله لرم ټول براته روغ او جوړ یو د صحت او عافیت جامه باندې وسنبال یست. نن هم د کونړ ولایت اسدآباد څلورمې ناحیې نواباد سیمې ته راغلی یم او په الحال د نواباد او د سرکانو ترمنځ چې کوم پل دی په هغه پل باندې ولاړ یم او همداسې ورځم نواباد بازار ته داخلیږم. هلته د اټیوالو سره همدارنګه د نواباد سیمې د عامو وګړو سره خبرې اترې کوم. هیله ده تر پایه راسره پاتې شي. ګرانو دوستان، دا چې زه پې ولاړ یم دا د نواباد او د سرکانو ترمنځ پل دی چې د نواباد او د سرکانو خلک پرب تعامل کوي. هغه مخامخ چې معلومیږي دغه سرکانو ولسوالي ده او د هغې نه را دېخوا د دغه پله سر ته د مسلم آباد کلی دی. همدارنګه دغه چې معلومیږي دا د کونړ ولایت لوی سیند دی او داسې ښکته تللی نورو ولسوالو ته او تر ننګرهاره تیر شوی دی. قدرمن دوستانو، هیله ده تر پایه راسره پاتې شي. موږ هم دغه بازار ته ور داخلیږو او هلته د مختلفو خلکو سره خبرې اترې کوو. تاسې راسره تر پایه ملتیا وکړئ. قدرمنو دوستانو، دلته یو مشر ولاړ دی، دې سره به خبرې اترې وکړو چې دا راته څه وایي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مشي مشره؟ صحت دې ښه دی؟ په خیر یې. څه شی دی بار کلي؟ مالوچ دی. او چیرته وړي؟ لاور ډاک ته. لاور؟ لاور ډاک ته ځي. لاور ډاک خو ډېر لرې نه راځي دې ځای نه. ښه، دا دې چیرته را ونیول؟ دلته مې نیولې. څنګه دي؟ ورځې شپې هم څنګه تېرېږي؟ ډېره مننه، سلامت اوسې. خدای پامان. خدای پامان. ګران دوستانو، دغه مشر خبرې تاسې واورېدې. همداسې مخکې دغه بازار ته وروځو. دغه مخکې تاسې ګورئ، دغه د نواباد بازار دی او مختلف پلورنځي پکې دي، هټیوال پکې دي. هغې سره هم خبرې کوو، د نواباد د سیمې د عامو وګړو سره هم خبرې کوو. تاسې راسره تر پایه ملتیا وکړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. صحت دې ښه دی؟ نوم دې راته وی مشره؟ نوم دې راته وی؟ محمد لایق. محمد لایق مشره، دلته څه کاروبار کې؟ بس زه اوسه پورې مطالعه وم، مدرسه کې مې سبق ویلو. اوس دا څو ورځې وشوه چې بس فارغه شوي د مدرسې نه. د کوم ځای اوسېدونکی؟ دلته باروګي اوسېدونکی، سرکانو ولسوالۍ باروګي. او دلته نواباد ته څنګه راغلی؟ دلته نواباد ته بس راغلی چکرین، راغلی ته خامخا څنګه دي؟ ورځې شپې مو څنګه تېرېږي؟ الحمدلله ډېرې خوندورې دي، ډېرې ښې دي. او تاسو د کوم ځای اوسېدونکي وایي؟ د سرکانو ولسوالۍ باروګي کلي. باروګي کلي. اوس فارغه شوې مطالعه مې که نه؟ او مطالعه مو بس فارغه شوې. ډېر ښه، ډېر ښه. ډېره مننه مشره، ډېره مننه. خدمت کور ودان. دوستان، اوس هم مخکې ځو، نورو خلکو سره هم غږېږو. ها، قدرمنو دوستانو، لکه څرنګه چې تاسو ګورئ دغه دی بازار ته هم را داخل شو. دلته یو څو مجاهدین ورونه ولاړ دي، دې سره خبرې کوو چې د دوی ورځې شپې څنګه تېرېږي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړ به خیر شي وروره؟ صحت دې ښه دی؟ تم ستړی مشي وروره؟ تم ستړی مشي؟ سال دې خیر. نوم دې راته وی محترم؟ رحیم الله. ایمه رحیم الله. رحیم الله. تر کوم ځای اوسېدونکی؟ زه شګل ولسوالۍ. شګل ولسوالۍ. دلته په وظیفه راغلی؟ وظیفه کې یو. وظیفه مو څنګه روانې دي؟ الحمدلله خیر. خو بس د الله خیر، بس مشکل نشته. او ستا حالات څنګه دي ورور؟ ما خبر برابر دي. خبر برابر دي. تم فوزي پای؟ فوزي پای. تر کوم ځای اوسېدون؟ زم د شګلیم. تم د شګلی؟ او او ته کوم ځای ورور؟ زم د شګلیم. تاسو ټول د شګلی وي؟ ټول شګلی. ډېر ښه. ورځ شپې مو څنګه دي؟ خبر برابر دي الحمدلله. هم نه تي وزې څنګه؟ خبر برابر دي الحمدلله. خبر برابر دي. ډېر مننه ورور، سلامت اوسې. ډېر مننه، ډېر مننه، سلامت اوسې. ها دوستانو، دغه تاسو ولید مجاهدینو، دا غوی خبرې هم تاسو واورېدې. همداسې مخکې ځو، د نورو خلکو سره هم غږېږو. دلته مختلف پلورنځي دي او د هغه خلکو سره خبرې کوو. دلته ورځو، یو دوه مشران ولاړ دي، دې سره به خبرې وکړو. السلام علیکم. اجازه ده مشره؟ ستړی مشي کاکا؟ ښه، صحت دې ښه دی؟ په خیر یې. څه حال دی مشره؟ څه شی دې لګولي؟
بل دا غو دوه خل دی لوګان دی دوه پیز دین خان دا څنګه کم دی لګولې دی دکانداري مزه نشته څنګه پیسې نشته خرڅی کوم چې راو خرابې کې د غازر خراب شوی دی خان څوک نه اخلي دا غازر دې څو خراب وړي دې دا څلور ورځې کې څلور ورځې کې ډیر خان او د کوم ځای اوسیدون کې اصلي څو دین آباد اوسیدون کې ما آباد نه او مخکې وظیفه لرله وظیفه ختمه شوله اوس دې شته پاتې مخکې وظیفه کې وي ډېر ښه اوس کاروبار وضع برابر دی یا نه نه ده والله دغه یو کیلو لوګان پکې د کور پاتې کېږي دوه درې ورځې بعد نور ګټه مټه نه کوي علت یې څه دی علت د خلکو سره پیسې نشته پیسې نشته پیسې نشته داسې خلک راځي چې د لسو روپو لوګان اخلي او د لسو روپو ټماټر اخلي نو چې پیسې سړي صحیح ولې خلطه نه اخلي چې د لسو روپو اخلي چا سره پیسې او بس دغه ورځې چارې دي روانې دي بس ژوند یې تېرېږي نو په دې هم شکردار شي بس دوستان دغه ورور خبرې تاسې واورېدې دلته یو بل ورور دی قصابي کوي د دې سره به هم خبرې وکړو السلام علیکم وعلیکم السلام مشرخ نوم دې راته وې مشرق نوم مې عبدالرحمن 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 کاکا دا راته وې چې دوکانداري دې څنګه بس الحمدلله سات پکې دی ورور سات پکې دی هغه د ژوند ورځې چارې ور سره مخ هر رقم وخت دی خو بس الله را وسه دغه مونږ کړه تیر وینو سخت خو کې شته دی یوازې هم دا چرګان قصابې کې کنه د مال غو هم شته مال غو هم سره ډیر ډیر زمون چینل لیدون کو ته یو جالب خاطره یو ټوک اوران دی کی ولا ولا ټوک نه دی نشته سر ډیر مننه سلامات ډیر مننه دوستان دغه مشر خبرې هم تاسې واورېدي زو ستړی مشر ورور ته څال له صحت دی خدي اکبر دې لک جګ کې نوم دې راته وي عبدالوهاب عبدالوهاب د کوم ځای اوسیدون کې شیګل تم د شیګلې دلته څنګه راغلې سبق مدرسې کې مدرسې کې خړې راخده ډیر مننه جان دې اوسې دوستانو دغه ورونو خبرې هم تاسې واورېدي رازو دلته یو د چیو فلورنځی دی دغه خلکو سره به وغږیږو دوی سره به خبرې اترې وکړو السلام علیکم وروره مونږ ته اجازه شته دوستانو دا ورور دا کار خلاص کړي دوی سره به خبرې وکړو چې دوی راته څه وایي هغه ورور سره به خبرې وکړو چې دا غن را فارغ شو دا ورو سره به وکړو السلام علیکم وعلیکم السلام جوړ ستړی مشه ورور نوم دی راته وی نوم می شاید الله دی شاید الله رقم زی اوسید نو آباد اوسیدون کی نو آباد اوسیدون کی کاروبار دی څنګه شکر الحمدلله خدای پس دې سات الله اند دې شه دی لګولی چی بس دی بس چه دی سخان دی هر سیستم اوس ما زیګره دې څوک راضی یا نه و بس راضی چکرن راضی یو زبل زمل مان راضی دې صحیح خلک راضی کاروبار خروان شکر دی بس دې سات الله اند راضی استو رازو زمنګ لیدونکو ته تا نه یو څورو جالب خاطره ټوخه شیر کما ټفا هر څه چي دی ولا شیخ مشتا کار ته ولاړ است وس بس خاص شم زه صرف چیس کې نور څه نه تاسو سکي چې و تاسو له ګرازه کې سلامت ډیر من چې ما زګر چې سلامت اوسه ډیر من ډیر من ها دوستانو هغه ورور خبرې هم تاسو واورې دي رازو دا ورور خوش پاره شوې دي سره به خبرې وکړو سلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مشه صحت ته خدای ډیر زیات مصروفه نه ولا ورور مونږ درته مزاحمت وکړو نه نه څنګه کاروبار دي شکر دی خدای الحمدلله دی واځي هم دا چه په خوي چه د پکوړې دی او نو د چه مینوال څنګه دی راضي وس هم کنه او راضي خړې راضي چه دی راواړه وا سنتاس دا ورور ګورای په نو آباد بازار کې د چوک لورنځی لري چې ماشالله په درس کې لګي دی خپل کار مختوړي ارزو همدا چې مخ کې ولاړ شو د نورو خلکو سره خبرې وکړو بیا بیرته د خاطر شو ها قدرمنو دوستانو دغه د نو آباد یا د اسد آباد څلورمې ناحیې بازار دی دا نو آباد سیمه د اسد آباد سره مربوط سیمه ده او دا چې زه په ولاړم دا د ننګرهار او د کونړ لوی لار ده همدارنګه دغه لور ته د نو آباد سیمه ده د فایوارو
او دې لور ته د کونړ ولایت اسدآباد خار پروت دی. دوستانو دغلته ورور ولاړ دی، دې سره به خبرې وکړو چې دوی راته څه وایي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مشي؟ خیر. صحت دې ښه دی؟ څنګه بقاری؟ کارخونه یم. کارخونه کاروبار دې څنګه دی؟ بس گزاره کوو. گزاره کوو. کار دې لکه چې خراب دی، سه بقار قاری نه کار زیات غوسه نه غوسه خو نه یم. راځه ځوانې تبن مازیګری دی، زمونږ لیدونکو ته یو شعر یا یو ټفیزا یا یو ټوکا هیڅ شی نه لري. بیخي بیخي زه ډېره ښه ده، سلامت اوسه. خدای په امان. دوستانو دغه ورور د سوپو یو پلورنځی جوړ کړی دی او سوپ پلوري. همداسې ځو هغه طرف ته، د نورو خلکو سره غږېږو چې نور راته څه وایي. دغه تاسې ګورئ، دا د نوآباد بازار دوکانونه دي. قدرمن دوستانو، دغلته یو د ګلونو فلورنځی دی، هغې ته ورځو، د هغې سره غږېږو چې هغوی راته څه وایي. راشه کنه، دوکان دې خوشې پرېښې، ته بل چېرته ګرځې؟ ستړی مشي؟ صحت دې ښه دی؟ نوم دې راته وایي. خاکسار. خاکسار د کوم ځای اوسېدونکی؟ نوآباد. نوآباد څنګه دی؟ د څیرو د ګلونو کاروبار دې څنګه روان دی؟ ډېر کمزوری شوی دی اوس. ولې څوک ودونه نه کوي؟ څنګه کړم دغه حال دی اوس. ودونه خو د پخوا پر پرتله اوس ډېر دي. نشته اوس چا روپۍ نشته، هغه سوداګانې نه کوي لکه مخکې چې کول. نو د ګلونو کاروبار دې کمزوری دی؟ ډېر کمزوری شوی دی. په تاوان روان یې که په ګټه؟ دا داسې چې اوس خو تاوان کې نو اوس په تاوان کې خدای دې ښه کړي. بس نه وروسته ښه شي خو ښه به. راځو یو زمونږ لیدونکو ته یو څه وړاندې که ته، خو د ودونو دپاره څیرې ګلان خرڅوې حتماً، یو څه به دې یاد یې، شعر ټپه همداسې ټوکه جالبه خاطره. هیڅ هم نه لرم. هیڅ هم نه لرې؟ نه. ډېره مننه، سلامت اوسې. تاسو کې کوم یو شته چې راته وی وی؟ یو هم نشته. ټپو خو بندیز نشته دی وروره. شاعران نه لرو. شاعران نه لري. زبیر ته اوس دوستانو دغه ورور خبرې تاسې واورېدې چې د ګلونو یو فلورنځی لري، هغې سره هم خبرې وکړلې. اوس بیرته همداسې ځو د بازار یو بل اړخ ته اوړو، هغې سره خبرې کوو تر څو د نورو خلکو نه معلومات واخلو. فکر وکړئ دا اوسنی وضعیت لکه خراب دی، د خلکو کاروبارونه ډېر زیات خراب دي، نو هر سړی ګیله مند دی، داسې یو غمجن او خپه خپه ماحول دی. نو مونږ هم داسې ځو د نورو خلکو سره خبرې کوو، تاسې تر پایه راسره پاتې شي. السلام علیکم. ستړی مشي وروره؟ صحت دې ښه دی؟ په خیر. شکر. چال دی؟ کاروبار دې څنګه روان دی؟ بس ښه دی شکر الحمدلله. ښه دی. نوم دې څه دی؟ فرمان. او د کوم ځای اوسېدونکی؟ نوآباد. نوآباد. او څه شی دې لګولی دي؟ بس دغه فروټ وروټ په سبزي مبزي خرڅو. فروټ او سبزي؟ هو. یوازې همدا مصروفیت لري که نه تعلیم هم کوي؟ دغه شی کوو، تعلیم هم کوو. اوس چوټي شوی دی، نه شروع به تعلیم لري. څومره سم کې؟ نهم سینم کې. نهم سینم کې خړې راخه. کاروبار دې څنګه دی فلورن کې؟ شکر دې ډېر ګرګزارې خو کار م روان دي، گزاره کوي. خا وو ډېر خا. راځه زمونږ لیدونکو ته به یو څه وړاندې کې، یو جالبه خاطره حتما ستا خوا د خلک ډېر راځي، یو جالبه خاطره بر سره پاتې شوي، یا ټوکه یا شعر یا یو ټپه. یاره جالبې خاطرې شعر یا ټپه راته نه ده یاد. جالبه خاطره به راته وي. څه بته یم دې را ده نه دې راته یاد نه. زه ډېره ښه ده، ډېره مننه وروره، سلامت اوسه. ښه دوستان، اوس هم بیرته
داسې مخته ځو د نورو خلکو څخه کیږو. دغه کاکا د سبزی یا د فروټو پلورنځی لري، دې سره به خبرې وکړو. ستړی بشي ستړی بشي صحت دی خیر دی ساتېږي. کاکا جانه نوم دې څه دی؟ نوم مې سید مرجان دی. سید مرجان او د کوم ځای اوسېدونکی؟ د نوآباد. نوآباد ډېره ښه ده. څه شی دې لګولی؟ فروټ مې لګولی. یوازې فروټ؟ سبزی هم پکې ده، فروټ هم پکې. کاروبار دې څنګه دی؟ کاروبار ښه دی شکر الحمدلله. ښه دی ډېره ښه ده. زمونږ لیدونکو ته یو څه جالبه خاطره یا یو ټوخه نه اورو؟ یو هم نه لرې؟ ډېره ښه ده، ډېره مننه. سلامت سلامت دوستان، دغه ورور خبرې هم واورېدې. ځو نور هم مخکې ځو. دوستانو دغه یو ورور وایي چې زر سره ډېره ښه ده، ډېره ښه ده. وایي چې یو پلورنځی لرم، دغې ته راغلو. ستړی مې شي وروره. خیر شي، مننه. نوم دې راته وایي؟ نوم مې شریف الله دی. شریف الله؟ شریف الله د کوم ځای اوسېدونکی؟ نوآباد اوسېدونکی. نوآباد اوسېدونکی. څومره وخت کېږي نوآباد کې اوسېږي؟ یاره ډېر وخت شو، ډېر عمر وشو. دو سو شل راځو. ته خو طبعا ځوان یې، ابل مشر انکار وکړو چې موږ هم ورسره ډېر شله نه شو. تا سره خامخا شله کېږو، ځکه چې ته ځوان یې. طبعا یو څه به دې زده، شعر ټپه جالبه خاطره یو ټوقه یو څه به نه ولې دغه شیان بیخي ستنا شمله نه ازدری چې دا ټوقه خو به دې زده کنه. بس کلا گٹ او کلا تاوان دا تجارت کشته دی. بس دغه یو جالب خاطره ده. ډیره مننه، سلامت اوسې. دوستانو دا غوړ خبرې مو اورېدې. نور هم مخ کې زو او نور خلکو سره غږیږو. فکر کوم دلته یو ننوایی دی یا د ډوډو فلورنځی دی، هغې ته ورځو. هغې کې غږیږو د خلکو سره. کاریګر پکې لګیا دی کار کوي، هغوی سره به وغږیږو چې هغوی راته څه وایي. سلام علیکم وروره، اجازه شته؟ مشره ستړی مشي، خیر دا راته یو نوم دی څه دی؟ نظیر مې نوم دی. نظیر؟ نظیر. او د کوم ځای اوسېدونکی؟ همدې ځای اوسېدونکی، نوآباد. نوآباد دلته هسې ولاړې کو نه کاریګرې؟ دا دکان مې خپل دی او سب خپله کار هم کوي. یاره ډېر ښه، ډېر ښه. او دغه بل استاد خو په درس کې مصروفه دی کنه؟ کاروبار هم څنګه دی؟ بس خیر دی الحمدلله، ښه دی. تر دې ښه دی. دا همدې بازار ته ډوډۍ ورکوئ کو نه؟ کوم قرارداد؟ قرارداتونه خو اوس نشته دي، همدې بازار ته ډوډۍ ورکوئ. ښه، چې نشته بازار ته ډوډۍ ورکوئ. ډېر ښه. راځو تا نه به یو څه واورو. شعر، جالبه خاطره، یا یو ټپه، یا یو ټوقه، یو څه به نه واورو. داسې چې راسن یو ټوقه راته نه راسن چې راسن نشته. دغه استاد سره به خبرې وکړو. سید په اجازه دي؟ وګورئ ورسره. ډېره مننه، سلامت اوس. استاد محترم، ته به موږ سره خبرې وکړې اوزګار یې یا نه؟ ډوډۍ دې راوباسه. قدمونه دوستانو تاسو ګورئ، دغه ننوایی دی، دغه استاذ ډوډۍ پخوي. دا اوزګار شي د سره خبرې کوو، بیا بیرته بازار ته وځو. ډوډۍ دې خلاصې نه شوې وروره؟ تر هغې به خبرې کوو. ستړی مشي، خیر. نوم دې راته وایي؟ حمیدالله. حمیدالله، الحمدلله. ډوډۍ دې راوباسه، بیا به خبرې وکړو. صحیح ده؟ پخې دي؟ لا نه دي پخې. بس دا تازه راوباسه، دا به نه مونږ ویسو. صحیح ده وروره، صحیح ده. خبره نه په څو روپۍ یو ډوډۍ ده؟ لس روپۍ. لس روپۍ، لس. ډېره ښه ده. زر ته ډوډۍ راوباسه، بیا به خبرې وکړو.
روډي خلاص شوي ډیر ښه. ته کوم ځای اوسیدونکی؟ زم د نو آباد اوسیدم. تم د نو آباد او کاروبار مو څنګه دی؟ ښه دی شکر الحمدلله. همداسې ورته ولاړې ډوډۍ په خیر سخته نه ده؟ مخکې اوس غریبي ده نو څه کوي؟ نو کاروبار هغه د ورځې شپې دې په خیر سبا کیږي که نه؟ شکر الحمدلله ښه. نو راځه تا نه به یو څه شی واورو. تم څه نه لرې؟ دا به څوک څه لري؟ ښځه ډېره مننه سلامته اوسې. ډېره مننه سلامته اوسې. کور مودان ته ستړی مشې وروره؟ څنګه صحت دې ښه دی؟ ته دې راته نوم وایې؟ زما نوم صاحب رسول دی. صاحب رسول او د کوم ځای اوسېدونکی؟ بس د نو آباد د کلي. بس د نو آباد د کلي. ډېر ښه. او کاروبار څه کوې؟ بس خوشې تشه. بس خوشې تشه. خوشې تشه. ولې کار نشته؟ دا خو تا ته پته نه شه چې وران افغانستان دی. دې کار څه کوي؟ واو که خدمت وکړه چې افغانستان دواګانو کار نه کېږي. دواګانې هم ډېرې وکړه. لاس په کار شه چې افغانستان څه به په کار شو؟ څه لاس څه شته په کار شو؟ بس څه به په کار شو؟ نو څه نشته دی څه به په کار شو؟ ډېر ښه ډېر مننه. راځه تا نه یو جالبه خاطره رښتیا وشه. خاله دې وه جالبه خاطره نه لرم. دا شه ټوخه وش یو شیم نه ډېر مننه. سلامت دوستانو دغه ورور خبرې هم تاسې واورېدې. مخکې ځو نورو خلکو سره غږېږو. یو ځل دا د نو آباد بازار درته ټول تشریح کوم او د خلکو سره خبرې کوم، بیا نو درنه اجازه اخلم. دغې خواته تاسې ګورئ دوستانو، ما مخکې هم یادونه وکړه چې د سرکانو ولسوالي ده او بیا دغه ځاینه بره هغه طرف ته د مرورې ولسوالي ده. تاسو چې مخکې په د ویډیو په اول سر کې وکتل د کونړ غټ سیندو کونړ غټ سیند نه اخوا د سرکانو ولسوالي ده او بیا پسې د مرورې ولسوالي ده. دغه مخامخ لور ته اسدآباد ښار پروت دی. همدارنګه دغه لور ته د نارنګ ولسوالي ده او نارنګ ولسوالۍ پسې بیا د خاص کونړ ولسوالي ده. ها راځو دلته یو بل رور دی، دې سره خبرې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مشه وروره؟ صحت دي؟ خیر دي. خیر دي. تم داسې غوسه غوسه معلومیږي؟ نه غوسه نه یم. غوسه نه یې. نوم دې څه دی؟ جمشیر. جمشیر ته د کوم ځای اوسېدونکی؟ زه د نو آبادي پاس کلي. پاس کلي؟ ها ډېر ښه. او څه شی خرڅې؟ دا چپړې مپړې مې راستري دي. صرف چپړې؟ ها. دا چپړې د کوم ځای نه راوړې؟ دا همدلته ګاډي راځي، همدلته یې اخلي. همدلته یې اخلي؟ ها. ننګرهار نه راځي؟ ننګرهار نه. اسدآباد ښار نه راځي؟ نه ننګرهار نه راځي. ننګرهار نه راځي؟ آ. کاروبار دې څنګه روان دی؟ ښه دی شکر دی. بس ښه دی. آ. او یوازې همدا مصروفیت لرې که نور څه مصروفیت هم لرې؟ بس همدغه دی. همدغه دی؟ آ. ډېره ښه ده. ډېره مننه ژوندی اوس چې اوس کوې؟ ډېره مننه سلامت اوس. قدرمنو دوستانو، دلته یو بل د چیو فلورنځی دی، هغې خواته ورځو. دغه ورور سره هم خبرې کوو. السلام علیکم. ستړی مشه جوړ؟ تازه تکنه؟ صحت دې ښه دی؟ صحت دې ښه دی. خاله خیر شکر. زه دغه ځای ته مخکې شو. چل دی ورور؟ شکر. ته دې راته نوم وایې؟ نوم عرفان الله دی. د کونړ ولایت اوسېدونکی. او همد دې نو آباد؟ هو همد نو آباد. ډېره ښه ده. کاروبار دې څنګه روان؟ شکر دی الله فضل دی. او څه فلورې؟ ها او چې چې ګورې دی؟ او چې دی چم دی چپس نیم پکورې ما مازیګرې دی. خلک راځي ډېر په مینه باندې. او خلک ما جمعې ورځ د خلک چکر ته راوځي. بس به درته راځي چې مې اس کې کاروبار دی. څه خبره؟ شکر دی. یوازې د جمعې په ورځ خې کوره ورځ خې؟ نه نورې ورځې مې خو باید بعض وخت کې مشکلات دي. خلک مصروفیت لري. باید د جمعې د چکر ورځې هلکان راوځي. چکر ورځ دی؟ هو چکر ته راوځي. نو ته د جمعې په ورځ بیا ډېر هم ګټې؟ نو ښه ده گزاره کوي. نورو پرتله جمعې ورځ پرتله جمعې ورځ خی؟ هو خی. ډېر ښه. راځو زموږ لیدونکو ته به یو څه ټوخه شعر جالبه خاطره یا یو ټپه ستا نه واورو. صحیح ده؟ نو زه به تا ته څه یې منو بس څه چې خوښه یې راته چې زموږ لیدونکي هم خوشحاله شي. ووایي چې نو آباد ته تللي وو داسې یو ځوان نه هم یو څه واورېده. والله خو داسې وخت دی چې دې کې څه نه ویل کېږي. سره بېخي بېخي بده شي چې مونږ همداسې زو ته راته هېڅ هم نه وایي. نو ما ته څه ویل چې اوس مازیګر دی او مونږ هم په دې خپلو معاملو کښې سره ډوب وي. شعر راته ویې یو ټپه یا ټوخه ځم زه به تا ته څه ویم اوس امکان نه دی. نه ډېره مننه. چېخه تیار دی؟ مخامخه. دوستان دا ورور خبرې مو واورېدې.
دوستانو دا دوستانو خبرې مې تاسې واورېدې. دې ورور سره به خبرې وکړو. دا ورور هم ډېر سخت مصروفه دی، چرګان لالی. ورور ستړی مشي، سره خبرې هم کوه، خپل کار هم کوه. صحیح ده. او لږ به دا مخ داسې تاو کېږي کمرې ته مخامخ شي. صحیح ده. نوم دې راته وي؟ نوم مې سبحان الله دی ورور. سبحان الله. او د کوم ځای اوسېدونکی؟ ندې نوآباد یم. ستا کار څنګه روان دی؟ ښه دی الحمدلله، گزاره کوي. چرګانو کې خلک وایي زیاتره وخت ډېر غټ تاوان هم وي که نه. تاوان دی تاوان خو پکې نو ګټو تاوان تاوان ډېر دی خو ګټه بس دواړه شته دی. دواړه شته دی. ښه ډېر ښه. زمونږ لیدونکو ته تا نه یو څه اورو. ځه نو بس زه به څه وایم. یو شعر راته وایي. یو شعرونه مې جالبه خاطره دوستان. دا ورور خبرې مې واورېدې. نور هم مخکې ځو، د نورو خلکو سره غږېږو. دلته یو کاکا ولاړ دی، په خلته کې یو ګل واچو، دې سره غږېږو. السلام علیکم کاکا جان، ستړی مشي، صحت دې ښه دی؟ په خیر یې. او د دې نوآباد اوسېدونکی؟ او دلته څه کاروبار کوي؟ بس دلته اوس فلم خو بېکار اوس کاروبار نشته. او دا ګل دې څه شي راواغ؟ دا زقوم دی، دا مې وکړه ولاړ به ګلدانیو کې کښېنم. ډېر ښه، ډېر ښه. او بیا خو ښه مزه هم کوي. ډېر ښایسته شی دی. خو کاکا جان، دا راته وایي چې د نوآباد په حقله معلومات لرې یا نه؟ نوار څه قسم معلومات غواړې؟ بس دا راته وایي چې نوآباد ته ولې نوآباد دی؟ دا د سابقه خو بیا راته نه وي معلومه چې ته ولې نوآباد دی. یو داسې تاریخي قصه غوندې راته وایي. نوآباد ته پخوانی نوآباد په نامه باندې یادېږي کله دی خلک سپین په هغه پوه شوم که نه. وایم چې داسې یو تاریخي قصه راته د نوآباد وکړه چې موږ یې د ځان سره ویزو. داسې وایم داسې یو قصه زه ماته قصې نه معلومې. تا باشنده د نوآباد فعلا خو یم. ډېره مننه کاکا جان، سلامت. ډېره مننه. ها دوستانو، دا کاکا خبرې مو اورېدې. نور نو فکر کوم دا بازار ختم شو. تر کوم ځایه چې وو تر هغه ځایه وګرځېدو. د مختلفو خلکو سره مو خبرې اترې وکړې. او تاسې هم واورېدې، زیاتره وایي چې کاروبار ښه دی او زیاتره وایي چې کاروبار ښه نه دی. دغه کاکا سره به وغږېږو، دوی سره به خبرې وکړو. السلام علیکم کاکا جان، ستړی مشي، صحت دې ښه دی؟ خیر یې. د کوم ځای اوسېدونکی؟ نوآباد اوسېدونکی. نوآباد اوسېدونکی. نوم دې څه دی؟ شمس الرحمن. شمس الرحمن. او کاروبار څه کوي؟ دلته مې دواخانه ده. دواخانه دی؟ ډاکټر یې؟ نه، فارمیسي سیم. ښه، ډېره ښه، ډېره ښه. دا راته وایي کاکا جان، نوآباد کې څومره وخت کېږي چې اوسېږي؟ اوس همدلته پیدایش شوی دی، د دې ځای دایمي اوسېدونکی یم. نو چې پیدایش دی شوی دی او د دې ځای دایمي اوسېدونکی، طبعاً یو څه به دې د نوآباد په حقله ایزدی. موږ سره داسې یو څه شریک که تاریخي اثار وکړي چې تا د نوآباد په حقله اورېدي. لکه څنګه؟ لکه د مثلا نوآباد ته ولې نوآباد نوم وایي، یا داسې نور ډېر تاریخي او لنډه غونته قصې راسه شریکه کړه. زه دې پته ماته نشته دی، ځکه دا نوآباد چې پیدا شوی دی ډېر وخت تېر شو، دغه هېڅ معلومات زه نه لرم. څو کاله عمر لري؟ تقریبا اته پنځوس کاله. اته پنځوس. اته پنځوس. قدیمي نوم دی. نو د دې کې موږ ته کوم معلومات نشته دی چې نوآباد ته ولې وایي. بله کوم داسې خاطرې نه لرئ د ځان سره؟ نه نه، موږ ته معلومات نشته دی. خو دا خلک دې اوسېږي. ته دې راته د خپل مسلک د وخت یو جالبه خاطره ووایه. مسلک همدغه کار دی او کوي، نو نور څه داسې جالبه خاطره نشته. جالبه خاطره نشته. ښه، ډېره مننه، ډېره مننه. سلامت اوسې. خدای په امان دوستان. دا کاکا خبرې تاسې واورېدې. دغه د درملو فلورنځی لري. دلته فکر کوم چای والا دی، دغې سره به خبرې وکړو. السلام علیکم، اجازه ده مشره؟ دې کاکا سره به خبرې وکړو. السلام علیکم کاکا. وزګار نه دوه دقو ته به ځان وزګار دې خبرو ما بیخي پیږم. ښه، ډېره ښه. دې ورور سره به خبرې وکړو. ستړی مشي وروره؟ مریض یم وروره. ولې نو موږ خو په تا باندې څه کودالې نه وو وروره. ډېره مننه. دغه امیر صاحب سره به خبرې وکړو. راځم امیر صاحب. السلام علیکم.
وعليكم السلام. ستري ماشين صحت بخير بخير. دار تویر کوم زی وسیدون کی گاگا نورور اند دی کونړ د نوآباد کلی وسیدون کی مرکز څه مصرفیت لري بس حیاتی کوم حیاتی کې دا خلک زمونږ د خبرونه لګ ډډه کوي ته مونږ فکر وداري مونږ خو دومره سخت خبرې هم نه کوو نه نشته بالکل ډیر ښه زه ته چې اوس کاکا مزایمت وبخې ډیر مننه سلام علیکم دوستانو دغه ملګرو خبرې هم تاسې واورېدې او دا د نوآباد بازار همدغومره دوستانو چې موږ یې خلکو سره وغږېدو کاکا جانه ستړی مشي دوه دقیقې وردېدی شي ډېر زیات وبخه کاکا جانه دا کوم نیالګی روان کلی دا یو د انوس بوټی دی یو د لوکات دی یو د توت دی یو د انځر ډېر نیالګی روان کلی څلور دانې او د خپل پټی نه دی راوړو نه نه دی باندې واخسته واله اوس کور ته وړي ها ان شاء الله ډیر ښه ده زه کاکا جان چې په تکلیف نشي دوستانو دغه مشر خبرې هم تاسې واورېدي دا د نوآباد بازار او د کونړ ولایت اسدآباد ښار د اسدآباد څلورمه ناحیه په بخنې سره څلورمه ناحیه نوآباد سیمه وه چې موږ یې د اټیوالو سره او همدارنګه د عامو وګړو سره خبرې اترې وکړي د مختلفو خلکو سره وغږېدو څوک وایي کاروبار ښه دی څوک وایي په دې وخت کې کاروبار یعنی خراب دی او د نورو ډیرو خلکو سره وغږېدو او د نوآباد په حق له چې کوم معلومات وو هغه هم راټول کړل خو متاسفانه چې داسې څوک مخې ته رانغلل چې هغوی د نوآباد په تاریخ چه پوه شي او موږ د هغوی د خولې نه خبرې واخلو تاسې سره شریکې کړو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته مو وړاندې کړه تر بیا چې زه اظهار ارمان د خپل کیمرامین اکرام الله بیدارزي سره ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تر هغې مو په پاک څښتن تعالی سپارم الله مو مر الله مو ملګری خدای پامان.